اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ بقرہ لمبنی سپارہ دریم نمبر رکو آیت نمبر 21. یا ایوہ الناس اعبدو اے خلقو اعبدو عبادتو کے یو گنے یو منے ربکم اللذی رب ستاسو آزاد خلقکم چی پیدا کری تاسو لا واللزین وائی کسانو لا من قبلکم چی مخ کستاسو ندی لعلکم تتقون خامخا چی تاسو یری گید اللانا اللذی اللہ آزاد دی جعل لکم الارض چی گرزولی دستاسو دا پارز مکا فراشن فرشنی اب موارا والسماء اسمان بنا ان چت و انزل راوری من السماء دا برنا ما ان باران فأخرجن روباسی بهی پدی سرا من السمرات دمیون رزقا لکم خوراک ساسو دبارا فلا تجعلون مگر زویل اللہ اللہ لرا اندادن شریکان پشان دا اللہ پا یو صفت کی یعنی دا اللہ پشان دی پا یو صفت کی ہم دا غطا آغا شریک مگر زویل وانتم تعلمون او تاسو خب ہوئی گے وان کنتم او کچر تی تاسو فی ریب بشک کی مما دا غسنا نزلنا چرا لگلی دی منگا علا عبدنا پا مندخ پل باندے فاتون روڑے بی سورتین یو سورت میں مثلی پشاند دی قرآن پا دلیل کی ودورو غوڑے جوادا کم ملیان ستاسو مشران ستاسو من دون اللہ سواد اللہ نا ان کنتم صادقین کیا تا سرشتینو باری خپل خبر رکھیں فایل لم تفعلو پس کونک تا صداکار ولن تفعلو اس کلین شکولی فتقوا النار التي نور يدور اغنا وقودها الناس تشخراك او خشاك بداغي خلقي والحجاره تو غتي بي وعدلت للكافرين تیار کلی شوی د جهنم د پاره د کافرانو وبشر الذين او زیر ور کا کسانو تا منو چی ما روړي دی وامل الصالحات او عمل کړي دی نیک ان لهم جنات چیقین وی بادی د پاره جنات جنتونا باغونه تجری چی بهیږي با من تحت الانهار لاند دونو داغین نیرونا ولی کلما هر کلچی رزقو ورکلشی من ها دا دینا من سمرتین سمیوی رزقن دا پار دا خوراک قالو وی بدی هاز اللذی داغ رزق تی رزق ناچرا کلشی و منگتا من قبلو و منگتا پا خواب یعنی پا دنیا کی او تو بهی او ور بکلشی دیتا بهی دا میوی متشابهن هم رنگ دا دنیا یعنی یو شانتی با پرنگ کی خو بدل با پخون کی هم رنگ بای دا دنیا داغ پشان ولهم او د دې د پاره فيها بدی کې ازواج بی بیان به مطهرتون پاکي او هم فيها خالدون دې بدی کې همیشه ان الله یقینا الله پاک لا استحي از باک نه کوي ایز ر بچ بیان کی مثلا یو مثال ما بعوزتن بشان د ماشی فما فوقها یا کم زیاد د ماشینا فاما الذين پس هر چا کسان دی امنو چې ایمان روړ دی فیعلمون ان دی پویږي ان الحق چې دا حق دی من ربهم نه طرفه د رب دینا واما الذين او هرچا کسانی کفرو چې کفر کړی دی فیقولون ان وای دی ماذا اراد الله سیر اراده کړی دی الله به هاذا مثلا بدی په بیانولو د دې مثال یذل به گمراه ښکار کوي الله به په دې سرا غسیر نډیرو او یهدی به او مضبوطی په دې سرا غسیر ډیرو لرا او ما یذل او گمراه نه ښکار کوي به په دې سرا الا الفاسقین مگر د فاسقانو الذين اكسان ينقضون جماعت عهد الله وعدي الله من بعد ميثاقه پس کلکوال دا غین او یقطعون او پری کیما امر الله واچ حکم کړی دی الله به پاغي باندې ایو سردا چې ادا کړی شي او یفسدون او فساد کړي دی په ارض بس مګه کی اولایک دا اکسان هم الخاسرون دی دی تانیان کیف تکفرون سرنګ کفر کوي تاسو بالله په الله باندې وکنتم امواتنا او تاسو نش فاحياكم نشتے کتا سلا ثم يميتكم بیا بمڑے کتا سلا ثم يحييكم بیا برا جوندی کتا سلا ثم الیہ ترجعون بیا خاص دے اللہ تو واپس استا سلا یعنی تے تب واپس کھڑے شین هو الذی ذا اللہ ذات دی خلق لکم چ پیدا کڑی دی استا سود فیدی د پارا ما فی الارض اغه سج پزمک کری جمعیان ٹول ثم استوا بیا ارادہ او کائل السماء پ طرف د اسمان فسوا هن نو کرے ک دی لرا سما سماوات و اسمانونا وهو بكل شيء عليم او ده الله په هر څه باندې پوهه دی.